وایي که ستا رضا وي زه به لاړ شم زما بیبۍ به راله ویښه ناسته وینه او څنګ کې راسره ناست دی چې د تعریف محتاجه نه ده. نو تاسو پوهیږئ چې څوک دی که نه چې اول ګانه یې ویلو چې ډېر زیات مشهور شو ډېر خلک خوښ کړله. اول ما په خپله 120 ویډیوګانې مې پرې جوړې کړې وې ښه. نو څنګ کې راسره ناست دی اسپنیار مومن صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر تازه تکړه په اندازه څنګه یې؟ شکر دی ستاسو ته ښه یې؟ الحمدلله زه هم ښه یم بلکل ټیک ټاک. نو نن بیا هم دلته چې ناست یو ګانه ریکارډینګ شروع ده که نه کومه ګانه تاسو ریکارډینګ کوئ؟ ټپې دي ټپې. او دوستانو ټپې دي چا سره چې ریکارډینګ و هغه خبرې هم تاسو واورېدله. نو ما دا تپوس پوښتنه هغوی نه هم وکړله تاسو نه هم کومه آیا په دې جنکیانو خو به تاسو څه تعویض ګدرسینګې تاسو سره خو بس نه وي ټول تاسو سره روان دي او ګانا ده او ماشاءالله هفته کې 2-3 دا څه وجه داسې ده لکه زه غواړم زمونږ بعضې فیمیل سندرغاړي چې دي جنکیانې ستاسو لهجه کې به ووایم افغانستان زمونږ هم افغانستان دی په شریکه خو دلته ډېر خلک جنکیان نه او فیمیل پیژني که نه انګلیش کې مکس شوي زمونږ ژبه. نو دې کې زیات داسې جنکۍ شته چې هغې کې ډېر ټیلنټ دی اواز یې ډېر ښه دی خو د هغې د ریکارډینګ هغه طریقه غلطه وي لکه هغې هغه اواز مطابق هغې ریکارډ کول غواړي. زما کوشش دا دی د همغه دې جینۍ دا کومه چې اوس وه دا ګلخوبان دې مخکې هم ډېرې سندرې ویلي خو زه په خپل انداز سره ریکارډ کوم. زما کوشش دا دی چې کومه جینۍ څنګه اواز لري څنګه غږ لري په هغې کې راشي. ښه نو مطلب اول تاسو یو جنۍ ګوري چې دغه غږ څنګه دغه انداز څنګه ده بیا هغه نه پس ورسره ګانه ریکارډینګ کوئ؟ نو داسې خو ده نو څه کوې اوس څوک هم چې غواړي ښایسته ګانه ووایي نو را دي شي چې اواز یې ښه وي چې غږ یې ښه وي. بلکل ښه تاسو ماته دا ویل که نه چې مطلب اوسه پورې څومره ګانې مو ریکارډینګ کړي؟ هسې ریکارډینګ خو ما ډېر زیات کړی لکه چې کوم ما نورو خلکو ته چینلونو ته کړی دی یا چې ما ځان ته کم کړی ډېر زیات مې کړی د 300 نه بره سندرې او ټپې به مې ویلي. ډېر ښه. نو اوسه پورې چې دغومره انجونو سره تاسو ګانه ریکارډینګ کړی دغه ټولو کې تاسو مطلب ستاسو کوم یو ډېر خوښ و چې بار بار ورسره غواړئ ګانه ریکارډینګ وکوئ؟ نه داسې جنکو سره خو ټولې ما نه دي ویلې زما ځان له سولو سندرې لکه څومره جنکیانې سره چې تاسو سندرې هغه خو ډېرې ما نه دي ویلې چې زیاتې مې ویلي نو یاره 5-6 جنکو سره به مې ویلي. د شپږو کې کوم ستاسو ډېر خوښ و چې بیا ورسره زما یو ټریک اوس شوی ریسنټلي یو 8 میاشتې مخکې زما ور سناګل ټریک و او سناګل مخکې سندرې نه وې ویلې دغه ډومبې ټریک و ما سره نو هغه ډېر ما باندې هم ښه لګي خو په خلکو ډېر ښه لګېدلی دی ځکه چې هغه زه به یو پیره بیا یاده کړم چې په 3-4 ورځو کې 1 ملیون په یوټیوب کتل شوی وه په 3-4 ورځو کې او په ټرینډینګ 1 کې وه په ایشیا کې. ښه نو ما خو دا پوښتنه هر چا نه کړې او نو په سینګران اکثر پټوي چې زما واده نه دی شوی زما شوی فکر کوم چې اسپنیار مومن صاحب 4 ودونه کړي او وایي چې 2 نور هم واده کوم رښتیا ده؟ یو مې کړی دی او که 3 نور نو زه خبر شوم عزیشان صاحب ماته ویلي و که نه چې مطلب د دوی 4 واده شوی رښتیا ده عزیشانه؟ استغفر الله. نه به دا خیر د خپل خواله دی چې ماته دونه پیرزو شي خو داسې د دې واده باره کې مخکې هغه اردو یو اکټر دانش تیمور هغه ویلي چې ماته اسلام 4 اجازت راکړی بیا خلکو ډېر راټینګ کړی و که نه نو اسلام د 4 اجازت کړی یو خو مې کړی نور د نصیب خبرې دي. ښه یعنې اراده دې شته؟ نو اراده ګوره چې جې دې په جومات کې نشي ګوره ښه نو کور والا ګوره ویډیو به خامخا ګوري ښه خیر دی دا خو ګوري وایي چې یو واده وي که نه د کور شي چې دوم واده شي که نه جای بیا جومات کې شي رښتیا ده؟ دا ښځې داسې وایي. ښه یو پوښتنه تاسو نه کوم آیا اوسه پورې د ښځې نه مو وهل خوړلي کور کې؟ خدای دې نه نو نه شپه به خورې خامخا په دې ویډیو چې دا ګوري دا بس کوم مې خوړه تا ته ورته ویډیو جوړه نو دوستانو خبرې خو مو ډېرې زیاتې وکړې په بښنې سره نو دغه ګانه چې تاسو ریکارډینګ اوس روانه ده اوس تاسو ریکارډینګ ته راغلي یاست که دغه زمزمه کوي کتونکو ته دا خو داسې ده چې زمزمه را دی زما په خیال دا مونږ مخکې ما یو فولکلور یو پخوانی طرز روجت کړی داسې دا ولسي طرز دی هغه سندره راشه جانانه ورځ د دیدن ده سبا به نوي دیدنونه هماغه کمپوز دی بس مونږ پکې نوې ټپې ویلي لږ شان زمزمه وکوئ دوستانو ته اوبه دې نه بخم لالیا راشه جانانه او راشه جانانه نو تا مې پپاکا او مینه کړې دې شکونه
راشه جانانه درځي به غم مه کوه. ډېر ښایسته او په زړه پورې واقعا چې غږ یې هم ماشاءالله ښکلی دی او هغه انداز هغه څه چې وایي یو جلا خوند پکې وي. نو څه کوئ آینده کې غواړئ چې مطلب همدې ګانو ته ادامه ورکړي که نه بس دی دومره؟ نه موسیقي خو دریاب دی، دې نه چېرته بس کوم. موسیقي نه خو چې زه بوډا شم هم ترې نه بس کوم. لکه مطلب اراده مو ښه پخه دی. ښه پخه اراده ده. او سینګرانو کې د چا اواز ډېر خوښوئ او ډېر اورئ؟ هارون باچا. نو هارون باچا خو واقعا چې یو مونږ دري کې یو څه وایي که نه انجرۍ طلایي داره، واقعا چې زما په خپله هم دغه ګانې خوښ دي. مطلب وایي که نه دغه غږ یا دغه انداز لکه د سرو زرو دی. زما چې څومره دغه ګانې اورم خوښوم چې همیشه اوسګار ټایم پیدا کړم د هارون باچا سندرې اورم. نو وایم بلکل بلکل. نو ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. نور ستاسو وخت نه نیسم او د ګانې ریکارډ هم روان دی، دومره قیمتي وخت مو راکړله ماته. نو کتونکو ته څه پیغام لرئ؟ نو پیغام ورته همدغه لرمه چې خپلې رشتې، خپل روایات او خپل کلتور دا برقرار وساتئ، یو بل سره تربګنۍ دښمنۍ مه ساتئ، خاص کر په خپل فیملی کې. موږ اکثر د کاکا زوی سره د ترور زوی سره وران یو. نو که ته د ژوند نه دا خلک ختم کړې که نه نو ته هېڅ هم نه یې. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. ګرانو کتونکو دا وه د نن ورځې خپرونه وویمه که نه، نو چې ما غزال نظري او سره خپل ګران دوست او زیشان صاحب چې واقعا ډېر تکلیف وباسي او زحمتکش انسان دی، نو خوشحاله دې اوسي، آباد دې اوسي. نړۍ مننه کوم ته نه، تاسو نه هم مننه، نو کتونکو نه هم مننه چې خپرونه ګوري، خوښوئ. نو ما ته هم اجازت راکوئ. ښه وختونه، ښې شېبې، الله مو مل شه. بای. ستا د سترګو بلا واخلمه جانانه زما، و د زړه قرار راشه مهربانه زما، ستا د سترګو بلا و د زړه قرار راشه مهربان سترګې داستا سترګې زما دي، سترګې داستا سترګې زما دي، ما تا ته کله د یارۍ ویلي دینه و جانانه زما، و د زړه قرار راشه مهربانه